چا تپوس کړی دا چې جمعې مونځ پرېښودل څنګه دي؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي، چا چې د جمعې مونځ پرېښودو درې جمعې مونږ دي هغه په قصد سره پرېښودو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي، دا په داسې کتاب کې منافق ولیکلی شي لا یمحا ولا یبدل، چې هغه به نه ورانیږي او نه پکې څه تبدیلی راځي. رونو د جمعې مونځ دا فرض عین ده، د قرآن پاک حکم ده. الله پاک جل جلاله فرمایي، یا ایها الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعة فاسعوا الى ذکر الله وذروا البيع. اے دا ایمان والو، کله چې تاسو ته آواز وشي می یوم الجمعة د جمعې په ورځ باندې، لسولات اذا نودی لسولات می یوم الجمعة، کله چې د مونځ د پاره دله آواز وشي د جمعې په ورځ باندې، نو فاسعوا الى ذکر الله، د الله پاک جل جلاله ذکر ته به منډې وایئ. وذروا البيع، او کاروبار اغستل خرڅول پرېږدئ. زموږ فقهاء کرام فرمایي، د جمعې اذان چې وشو، اولنۍ جمعې کې دوه اذانه کیږي کنه، یو د خطبې دپاره اذان وي او یو د مونځ دپاره اذان وي. نو د مونځ دپاره چې اذان وشو او چا کاروبار پرې نه ښودو، نو فقهاء اعظام فرمایي، دا چې دا کم اغستل خرڅول کوي نو دا مکروه دي، او فقهاء اعظام چې مطلق مکروه ذکر کړي دا اقرب الالحرام وي. نو لهذا د جمعې د مانځه نه پس ګورئ کاروبار بنده، د جمعې مونځ دې وکړو. فاذا قضیت الصلاة فانتشروا في الارض وابتغوا من فضل الله، کله چې مونځ وکړو بس به په ځمکې کې خواره شئ او د خدای پاک جل شانه هغه رزق به طلب کوئ چې تاسو له کم مقرر کړی ده. لیکن د جمعې مونځ پرېښودل دا دومره لوی جرم ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي، چې دا په داسې کتاب کې منافق ولیکلی شي لا یمحا ولا یبدل، چې هغه به نه ورانیږي او نه پکې تبدیلی راځي. یو کس وي کو توبه وباسي، نو رونو توبې سره خو شرک معاف کیږي او توبې سره خو کفر معاف کیږي. یو سړی ده سل کاله او مشرک تیر شوی ده، مشرکه د شرک زندگی تیره کړې ده، او دا راغو خدای پاک جل شانه ته توبه وویسته، نو توبه چې دې وویسته بیا خو هر څه معاف کیږي. نو که یو سړی ده او داسې مونځونه ترنه پاتې دي او دا راشي حقیقتا توبه وباسي او بیا وروسته نور مونځونه کوي، نو رونو توبه د الله پاک جل جلاله قبلوي. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا